نو د الله عز وجل څخه مغفرت وغواړي، په وحدانیت یې ومني، او بیا په توبه رجوع ورته وکړي. بېشکه چې زما رب ډېر نږدې او قبلونکی دی، توبه استغفار او دعا قبلوي. چې دغه وحدانیت د ټولو انبیاو دعوت دی، او ټول خلق به د یوه الله و عبادت ته رابلل. صالح علیه السلام به همیشه نصیحت او دعوت کاوه، د وعظ هره طریقه یې استعمالول، خو قوم یې بدبخته وو، ځان یې نه پوهاوه. څو صالح علیه السلام په عذاب وبیرول، چې د هغه په جواب کې قوم ورته وویل: وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا ان كنت من المرسلين. والاي صالح كته در رسولانو تخيه رشتا وای، هغه عذاب چې ته مش په بیروي او وعده کوي هغه راول، ولی زندوي. خو صالح علی السلام په جواب کې وتول: قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئه قبل الحسنه لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون. صالح علیه السلام وویل: ایز ما قومه، ولی پر بدی تلوار کوي چې عذاب دی هغه غواړي، د مخه تر نیکۍ چې توبه ده؟ یعنی ولی عذاب غواړي؟ توبه ولې نه کاږي؟ که تاسو د الله عز وجل څخه د مغفرت غوښتنه وکړئ او توبه وکاږئ، الله عز وجل به هم رحم در باندې وکړي. صالح علیه السلام وعظ نصیحت ورته کاوه، لکه هود علیه السلام چې وعادیانو ته نصیحت کاوه، مگر دوی د عادیانو پر قسم انکار کاوه. او بیا یې ویل چې په موږ ټولو کې یوازې وده ته رسالت راغی، دی اختیار کړسو. االقی الذکر علیه من بیننا بل هو کذاب اشر. آیا زموږ د ټولو په مابین کې پر ده وحی نازلې سوي دي؟ دا وحی نه دي، بلکې دی درواغجن متکبر دی، العیاذ بالله. او بیا یې صالح علیه الصلاه والسلام ته ویل: په تا سحر سوی دی؟ قالوا انما انت من المسحرين. او بیا دا قوم وهغه مؤمنانو ته راغله چې پر صالح علیه السلام ایمان راوړی وو، او ویل: تاسو د صالح سره مؤمنان سواس؟ د ده خبرې منئ؟ هغو ویل: هو. کفار ویل: پر هر شي چې تاسو ایمان راوړی دی موږ هغه نه منو. قالوا انا بالذي امنتم به انا كافرون. خو صالح علیه السلام بیا هم دعوتول او دعوتول. څو خبره دې ځای ته ورسېده چې قوم بشړی خپلو مجلسو ته نه پرېښاوه، او ویل: ته او ستا ملګري موږ پر بدپالۍ نیولي یاست، موږ ته مه راځي. قالوا اطیرنا بك وبمن معك. ویل: نه غواړو چې ودې وینو، ته پر موږ نحسیه، د کومه وخته چې ته دغه دعوت کوې چې موږ دې ووینو پر موږ آفات او مصائب راسي، موږ ته مه راځه، راڅخه لرې سه. صالح علیه السلام ورته وویل: قال طائركم عند الله بل انتم قوم تفتنون. صالح علیه السلام وویل: ستاسي بدفالي د الله په نیز ده چې د دغه کفر په بدل کې درکوي، بلکې تاسي امتحانیږي، کله راحت کله زحمت در باندې راځي. چې تاسي توبه وکاږئ، چې تاسي توبه کاږئ کیا. خبره و دشمنی او داسې ځای ته ورسېده چې د صالح علیه السلام سره ناسته بدبختي بلل، نور سره کښېنستل. کم وخت چې خبره دې ځای ته ورسېده، نو صالح علیه السلام انذار او تحذير ورکړي. اول ای قومه، قال: یا قوم ارأيتم ان كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمة فمن ينصرني من الله ان عصيته فما تزيدونني غير تخسير. والإذ ما قوما تاسمات وواز كذا دخبل رب ده ترابه پر حق وم، او ما ته دخبل ترابه رحمت نبوت راکڑی وی، نو کچیر زدخبل رب نافرمانی وکم، څوک به مې د الله عز وجل د عذاب خلاص کړي؟ او عجبه خدا ده چې زه تاسې الله ته بولم او تاسې مې بوتانو ته بولئ. تاسې او ماته بې له ضرره او نقصانه بل شی نه رازیاتوئ. دلته نو قوم ورته وویل: که ته د رښتیا نبی یې او تاته وحی راځي، موږ ته معجزه راښکاره کړه. ما انت الا بشر مثلنا فأتي بآية ان كنت من الصادقين. نه یې ته مګر یو بشر،
انسان زمش په مثل او کته پر دغه چنګي چې زنه بیم او ته غواړی چې موږ ستا مطابعت وکړو نو معجزه علامه ستا د نبوت راوړه که ته د صادقانو رښتیا ویونکو څخه یې. او ویل موږ هره معجزه نه غواړو، موږ یې خوښوو. هلته یوه ډېره لو ډبره سخر یا لاس غوندې ډبره پرته وه. ویل موږ غواړو چې دغه ډبره وچوي او د هغې څخه اوښه راووځي. اوس د قوم مشران سره ناست دي، خاندي او د پسخند پر ډول هر یو شرط ږدي. یوه ویل دغه اوښه به د لسو میاشتو حامله وي، برال به بل. بل ویل رنګ یې باید سور وي. هغه بل ویل باید ډېرې وړۍ ولري. یوه بیا ویل باید ډېره لو اوښه وي، دونه اوښه چې موږ په ژوند نه وي لیدلې. دا باید دونه غټه وي چې یوه ورځ دا د سا اوبه چشي او یوه ورځ یې موږ چشو. دغسې مشکل او غیر عادي شرطونه یې ښوول. صالح علیه السلام ورته ویل که دغه آیا یا معجزه چې تاسې غواړئ که درته راغله بیا نو تاسې ایمان راوړي؟ دوی ویل هو. صالح علیه السلام ویل خلق راټول کړئ. په هغه وعده سوې او معینه سوې ورځ خلق سره راټول سوه او صالح علیه السلام و خپل رب ته په دعا سو. ځکه ورېږدېده او هغه سخر وچاوي. اوس د دوی په حضور سمودیان ورته ګوري چې د هغه سخر یا ډبرې څخه لو اوښه راووتل. دونه لو اوښه وه چې دوی په ټول عمر نه وه لیدلې، بلکې په ټول تاریخ کې هغه لو اوښه دغه اوښه ده. دونه لو اوښه وه چې په یوه وار یې دونه اوبه چښلې چې هغه اوبه د یوې قریې یا یوه کلي یوه ورځ بسېدلې. او د لسو میاشتو حامله هم وه، برال به وه چې موږ برال به ورته وایو. او د لنګون وخت یې رانږدې و. ټول هغه اوصاب پکښې وه چې سمودیانو د شرط پر ډول ویلي وه. او الله عز وجل د صالح علیه السلام پر ژبه فرمایي ویا قومي هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب. نو صالح عليه السلام خبل قوم تول إذ ما قوم دغ أشد الله جل جلاله أشد نسبة يفجي خاطر الله توقي شاء الله جل جلاله خلق كده وال دغ أشد خنوز يجدلي بلكي بخلق سر مخلوق و نو ځکه ناقة الله یې ورته وویل او دا تاسې ته معجزه ده. نو دا اوښه پرېږدئ چې د الله عز وجل په مځکه کې خوراک کوي، په بدۍ او آزار لاس مور غځوي، لاس مور وړي چې آزار یې نه کوي. او که مو آزار کړه نو به تاسې ته نږدې ډېر ژر عذاب راشي. او بیا صالح علیه السلام ورته وویل قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم. صالح عليه السلام وویل دا اوشه ده ستاسې په غوښتنه زما د نبوت معجزه. یوه ورځ د جید چښلو ده او یوه ورځ ستاسې د اوبو د چښلو ورځ ده. او تاسې دې اوښې ته هیڅ ضرر مه رسوئ، که نه نو وبه نیسي تاسې د لویې ورځې عذاب. اصلا خبره داسې وه څرنګه چې دا اوښه ډېره او غیر عادي لو اوښه وه، نو کم وخت چې به دا د اوبو وچښلو ته راغله نور ټول حیوانات به ځینې بیرېدل او تورېدل. نو صالح علیه السلام دا فیصله وکړه چې یوه ورځ دې دغه اوښه اوبه چشي او یوه ورځ یې د قوم او د هغو د حیواناتو. د اوبو تقسیم یې ور وکړ او ویل پام کوئ چې آزار ور ونه رسوئ، کنې تاسې ته به ډېر لوی عذاب را. اصلا دغه د اوبو تقسیم د الله عز وجل د طرفه سوی و. او الله جل جلاله په سوره القمر کې فرمایي انا مرسل الناقه فتنه لهم فارتقبهم واصطبر ونبئهم ان الماء قسمه بينهم كل شرب محتضر. الله عز وجل فرمایي موږ د دوی د امتحان د پاره د دغه اوښې لیږونکي یو. پس ای صالحه علیه السلام منتظر اوسه دوی ته او صبر وکړه. او دوی په دې خبر که
چې د دوی په مابین کې اوبه ویشلې سوي دي، یوه ورځ د اوښې دي او یوه ورځ د دوی دي. او صالح علیه السلام هم دوی پوه او خبر کړه چې و اوښې ته مه آزار ورسوي او مې د اوبو څخه منع کوي. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. رسول الله صالح عليه السلام ودي تويل چخبر دار ناقة الله او ده غيد ابو چشل نوبت سر پریش دي چکار پا ونلري هاشا کم وقت چه سمودیانو دا معلوم دار معجزه ولده خلق ودبو حسوته وبشل سوه لجو ایمان راوری او د صالح علیه السلام متابعت کاوه، مگر د سمودیانو ډیره حصه پر هغه خپل کفر پاتې سوه. پس له هغه څخه چې په خپلو سترګو یې د خپلو شرطو سره برابره معجزه ولیده بیا هم پر خپل کفر او انکار پاتې سوه. سبحان الله، دوی دغه معجزه شرط کښېښول او هغه د دوی پر شرطو او تعریب موافقه معجزه هغه چې دوی غوښته پیښه سوه، مګر بیا هم پر خپل کفر ټینګ وه. الله عز وجل په سورة الحجر کې فرمایي وآتیناهم آیاتنا فکانوا عنها معرضین، یعنی موږ دغه سمودیانو ته د خپل قدرت دلایل ورکړه، ورښکاره مو کړه او دوی د هغو څخه مخ ګرځونکي وه، نیمن. او فرمایي وآتینا ثمود الناقة مبصرة، ښکاره معجزه په سترګو لیدل کېده، هیڅ شک نه و پکښې، دا نه سحر و نه جادو، بلکې دا اوښه د دوی سره وه، دالته ګرځېده. یوه ورځ اوښې اوبه چښلې، یوه ورځ دوی اوبه چښلې. د دوی په حضور لنګه سوه، جونګۍ یې ګرځېدی، جونګۍ هم عیناً د دې په شکل و. هر چیرې چې به دا اوښه تله هغه به په پسې و. سمودیانو دغه اوښه لوشل او دونه ډېرې شیدې یې کولې چې د ټوله کلي او قریې بسېدلې. کم وخت چې به اوښې اوبه چښلې دوی به لوشل. د سحر هېڅ امکانات نه وه، ښکاره او واضحه معجزه وه. سحر د یو څو لحظو دپاره وي او بیا پای ته رسېږي. او اوښه ډېره موده دالته د دوی سره واوسېدل. سمودیان ټوله د دغه معجزې څخه په تعجب کې وه، مګر ډېر لږو نفرو یې ایمان راوړي. اوس نو اوښه دالته د دوی سره اوسېږي. یوه ورځ سمودیان د تا اوبه استعمالوي او حتی د سبا ورځې د ضرورت اوبه بیې هم نن ورسره اخیستې. او دوهمه ورځ به اوښه د خپل جونګې سره راغله، ټوله ورځ به اوبه چښلې او دوی به لوشل. دونه شیدې کولې چې د دوی ټولو بسېدې. دا یو امتحان و، دوی باید ایمان راوړی وای. خو بدبختانه د ایمان په عوض یې په چم او خیانت شروع وکړه. یوه ورځ د قوم مشران سره یو ځای سوه، مشوره کوي، ویل بیریږو چې خلق به موږ او زموږ دین پریږدي او د صالح علیه السلام متابعت به وکړي. دا یو، او دغه اوښې هم تکلیف راکړی دی، پوره یوه ورځ موږ اوبو ته نه ورځو او د دې انتظار کوو چې دا یې چښي. او بل دا اوښه دونه لو او غټه ده چې دا روانه وي زموږ پسونه او اوښان ځینې توریږي، ځغلي، موږ ته ډېر تکلیف راکړی دی، راځئ چې ځانونه ځینې خلاص کړو. ناستې مشوره کوي، فکر وهي، څو د قوم څخه یو نفر اختیار کړي چې ټول مؤرخین او مفسرین یې داسې معرفي کوي چې دغه سړی قزار ابن سالف ابن جدع و. نو یې قزار راوغوښتی او د هغه سره یې د اوښې پر وژلو اتفاق وکړ. نه، نو یوازې قزار هغه سړی نه دی چې اوښه یې ووژل، بلکې دا کار د ټوله قوم په اتفاق وسو. الله عز وجل په سورة القمر کې فرمایي فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر. نو یې خپل ملګری راوغوښتی چې هغه دغه قزار و او توره یې واخیسته، د هغه اوښې پښه یې ورماته کړه، یا یې ورپرې کړه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دغه قزار په باره کې فرمایي چې د اولینو بدبخته دی دی، او الله عز وجل دغه قزار شقی او بدبخته بللی دی. الله عز وجل په سورة الشمس کې فرمایي اذ انبعث اشقاها، یعنی کم وخت چې د سمودیانو لوی بدبخته د اوښې د وژلو دپاره په چابکي راولاړ سو، تر ټولو خلقو بدبخته قزار
و یو بل خپل ملګری ته ورغلی او د اوښ پر وژلو یې اتفاق ورسره وکړ. دغه قذار او د ده ملګری یو د فساد او شراب چښلو مجلس درلودی چې هلته نور ملګری هم درلود چې د دغه فساد په مجلس کې به سره یو ځای کېده. نو قذار د هغو څخه وغوښته چې د اوښو په وژلو کې اشتراک او کومک ورسره وکړي او ټولو دا ورسره خوښه کړه چې په دې کار کې به کومک کوي. او بیا دغه خلق د ټوله قوم سره یو ځای شوه، ویل سبا داسې نه وي چې تاسې وایست یوازې موږ دا کار وکړي، ستاسې ټولو دغه خوښه ده. ټولو یې تایید وکړي، ویل هو اوښه مړه کړي. الله عز وجل په سورة النمل کې فرمایي: وكان في المدينة تسعة رحت يفسدون في الأرض ولا يصلحون. يعني هل تد سموديانو بشاركي ننا پرو دير شرير جي پمزكا كي بيا فساد كاو هت دخير أو إصلاح كاريا نكاو ننا پر پا آخرة درجة كي مفسدين فاجران هت خير أو شخوي يندر لود هميشه فسق أو فجور كاو. او بیا په هغه حدیث شریف کې چې امام بخاری، امام مسلم او نور روایتوي، رسول صلی الله علیه و آله و سلم د اذن بعث اشقاها په باره کې فرمایي: یو سړی ورته راووتی چې قوي، شریف، مؤذی، د عذب خاوند او په دوی کې د یو مشهور کورنۍ څخه و. او ټولو دا وعده ورسره وکړه: کچا غوښتل چې تاته آزار در ورسوي، موږ دې ساتو. چې هغه دغه قذار ابن سالب دی. اوس نو دغه نو نفرو امادگی ونیول او د اوښ د راتګ په انتظار کښېنستل. اوښ په غره کې د هغه ډبرې سره اوسېدل کوم چې دا ځینې راوتلې وه، او دا یې عادت و چې د خپل نوبت په ورځ به اوبو ته راتله. چې اوبه به یې وچښلې، بېرته به د غره و خواته و هغه ډبرې ته ورتله. نو په دغه ورځ اوښ د غره د طرفه را روانه ده او دوی د هغې په انتظار دي. کم وخت چې اوښه راورسېدل، قذار پر خپلو ملګرو د حملې امر وکړ. هغو چې د حملې اراده وکړه او اوښې ته ورنږدې سوه، دا د دې لوی والي زخامت چې ولیدی ځینې وبېرېد، بېرته پر شا ولاړه، وتښتېده. قذار پر وخندل او په خپله د اوښې پر طرف ور رهي سو. اوښه یې پر پښه ووهل، د اوښې پښه یې ور ماته یا ور پرې کړه. فعقرها، عقر د پښه پرې کېدلو یا ماتولو ته وایي. د اوښ پښه ماته سوه او غزاره سوه. فنادوا صاحبهم فتعاتى فعقر. او په سورة الشمس کې فرمایي: فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. دا چې صالح علیه السلام ورته ویلي وه چې په اوښه کار مه لرئ، کنې عذاب در باندې نازلیږي. سمودیانو صالح علیه السلام درواغجن وبلئ، دا د ده خبره یې نه ومنل او اوښه یې زخمي او مړه کړه. نو رب د دوی پر دوی ډېر سخت عذاب راولیږي په سبب د ګناه د دوی چې تکذیب د رسول او وژل د اوښې وه. او دوی ټول یې په دغه عذاب او هلاک سره برابر کړ. او الله عز وجل د دوی د هلاک او عذاب بیره او پروا نه لري. او بیا الله عز وجل په سورة الاعراف کې فرمایي: فعقروا الناقة وعتوا عن امر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا ان كنت من المرسلين. يعني زخمي او مړه یې کړه اوښه، او د خپل رب د امر څخه سرکشي او نافرمانی وکړه. او بیا یې ویل: ای صالحه، راوړه و موږ ته هغه عذاب چې ته موږ په بیروې که ته په حق او رشته سره د مرسلانو څخه یې. نو صالح علیه السلام ورته وویل: تاسې فقط درې ورځې وخت لرئ او بیا د الله عز وجل په عذاب هلاکېږئ. فقال: تمتعوا في داركم ثلاثه ايام ذلك وعد غير مكذوب. چې دا د سورة هود 15 نمبر آیات دی. یعنی نو صالح علیه السلام وویل: درې ورځې په خپلو کورو کې د ژوند څخه خوند او فایده واخلئ، او په څلورمه ورځ د عذاب راتګ داسې وعده ده چې هیڅ درواغ پکښې نشته.
نو دی وویل چې موږ هلاکیږو، راسی چې صالح علیه السلام تر ځان د مخه کړو. او رښتیا هم د هغه د وژلو آمادګي ونیول. نو دغه نن لپاره او نور هغه څوک چې د دوی کومک یې کاوه د صالح علیه السلام د کور پر طرف پور رهي سو چې صالح علیه السلام او د ده کورنۍ ووژني. الله عز وجل په سورة النمل کې فرمایي ومکروا مکرا ومکرنا مکرا وهم لا يشعرون فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين. يعني چم أو فريب وكي دوي پا فريب كولو سر أو جزا دا فريب ورکل مش پا جزا ورکولو سر. حال دا چه دوي نپو هيدل پس وگورا چه دا دوي دا فريب آخر تنگسو. بشاك چه مش حلاك را داغا ننفر أو دا دوي طول قوم. اول حلاک چې نازل سو هغه دغه نه نفره تر ټولو د مخه حلاک سو. د دوی تر پښو لاندې مځکه ورېږدېده لکه شدیده زلزله او لوی لوی ډبرې پر راولوېدې، دوی یې مړه کړ. نو اول حلاک د هغه نو نفرو څخه راشروع سو کوم چې د صالح علیه السلام د وژلو اراده یې کړې وه، او بیا نو عذاب شروع سو. مګر هو، صالح علیه السلام او د ده ملګري په هغه شپه د دغه منطقې څخه ولاړه كم تهاغن نفر دا الله عز وجل فعذاب هلاك سوى. دا حجر دا منتقيت خووته خلق بدير تشويشناك حالات كسوى. صالح عليه السلام مرتويلي و چدري ورز ورست هلاك او عذاب در بانج نازل يجي. نو دا انذار پا اول ورز چه سموديان راووته دا طول مخان جروا طول جرل ذكا دا هلاك اول علامش كارس و دا انذار پا دوهم ورز دا طول مخان سروا، او په درېمه ورځ چې سهار راپورته سوه د ټوله قوم مخان تور وه. ټولو په بغارو په ژړا په چغو او نارو شروع وکړه، او د قبر په کیندلو یې شروع وکړه، او د قبرو په کیندلو یې شروع وکړه. اوس پوه سوه چې د صالح علیه السلام انذار په عذاب حق دی، او د هغه څخه تېښته نسته. او بیا نو عذاب پر راغلی، خو دا عذاب یو عذاب نو لکه عاجانو ته چې پیښ سو. دا عذاب یو عذاب نو لکه د نوح علیه السلام قوم ته چور پیش سو، بلکې د دوی عذاب قسم قسم عذابونه و. ځکه و دوی ته د دوی د شرطو سره موافقه معجزه راغله، او بیا یې هم انکار وکړ. دا عذاب اول شروع دا و چې مځکې پرېږدېدلو شروع وکړه، ځکه په ډېر شدت رېږدېدل. دوی ټول غزارېدل او غزار سوه، د درېدلو قدرت یې نه درلود. او بیا یې د زکندن او مرګ حالت شروع سو. ټول د زکندن په حال کې وه، او آخره خاتمه یې په لو ناره وسوه چې دغه نارې ټوله حلاک کړه. الله عز وجل په سورة الاعراف کې فرمایي فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. یعنی پس ونیول دوی زلزله پر راغله، او دوی وګرځېده په خپلو کورو کې پړ مخې پراته غزار سوه، د ولاړېدو قدرت یې نه درلودې. او بیا الله عز وجل په سورة الزاريات کې فرمایي وفي ثمود اذ قيل لهم تمتعوا حتى حين فعتوا عن امر ربهم فاخذتهم الصاعقه وهم ينظرون. الله عز وجل فرمایي چې په ثمودیانو کې موږ د خپل قدرت علامې پرېښولې کم وخت چې پس له وژلو د اوښي، و دوی ته وویل سوه تر یوه وخته، یعنی د عذاب تر راتګه د خپل ژوند څخه ګټه او پایده واخلئ، چې هغه درې ورځې وې. نو دوی د خپل رب د امر نافرمانی او سرکشي وکړه، نو ټکې ونیول او دوی به ورته کتل نه سوای کولای چې ولاړ سي، د عذاب به وتښتي. او بیا نو هغه لو صیحه چغه ناره پر وسوه. الله عز وجل په سورة القمر کې فرمایي إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر. بشك مجبر هغورا وليجي يوجغ صيحة واحدة يوجغ نوسول دوي لك وجه ما تسوي توتي توتي واشة. الله عز وجل تك تكرة أو سموديان طول هلاك سوى. أو الله عز وجل صالح عليه السلام أو ددم القرو تنجات ورقي. الله عز وجل في سورة هود كي فرماي فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا. ك
کم وخت چې په عذاب سره زموږ امر راغی نو صالح علیه السلام او هغه کسان چې د ده سره ایمان راوړی وو زموږ په رحمت او فضل سره مو نجات ورکړي او د سمودیانو آثار او علامې تر نن ورځې پورې پاته سوې او پاته دي. هر څوک چې د مدینې منورې پر شمال غرب په مدائن صالح کې تیریږي د دوی کورونه ویني. الله عز وجل په سورة النمل کې فرمایي فتلک بیوتهم خاویه بما ظلموا ان فی ذلک لآیه لقوم یعلمون. پس نو دغه دي کورونه د دوی ورته وګوري چې خرابې کنډوالې او تش پاته دي په سبب د هغه ظلم چې دوی کاوه. بېشکه چې د سمودیانو په دغه حلاک کې لوی دلیل او عبرت دی د هغه قوم دپاره چې په خیر او شر پوهیږي. ورونو دپاره د دې چې څوک په دغه قصه کې شک او تردد ونه کړي الله عز وجل د دوی کورونه او ځایونه تر نن ورځې پورې پرې ایښي دي چې خلق یې وویني او صالح علیه السلام د دغه ځای څخه هجرت وکړي. الله عز وجل په سورة الاعراف کې فرمایي فتولى عنهم وقال يا قومي لقد ابلغتكم رساله ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين. يعني صالح عليه السلام د دوی څخه د تعصب او افسوس په حالت کې ولاړی او ویې ویل ایز ما قومه ما د خپل رب رسالت در ورساوه او نصیحت مې درته وکړي مګر تاسې نصیحت کوونکي نه خوښوي. صالح عليه السلام او د ده ملګرو د فلسطین مبارکې مځکې ته هجرت وکړي او هلته یې د رمله په ښار کې سکونت اختیار کړي او بیا یې هلته د فانی دنیا څخه رحلت وکړي او وفات. رسول الله صلی الله علیه وآله وسلم چې د تبوک و غزا ته تلی پر مدائن صالح ورغلی. ځینې صحابه کرام لاړه او د مدائن صالح د ځینې ساحانو څخه یې اوبه راوړې او د هغه ځای څخه یې یو څه لوښي ورسره راواخیستل. رسول صلی الله علیه و آله وسلم چې خبر سو امر یې وکړي چې لوښي مات کړي او اوبه چپه کړي او هغه خوراک چې دغه د دوی د اوبو څخه جوړ سوی دی هغه دې وغورځول سي. او په هغه حدیث شریف کې چې امام بخاری او امام مسلم یې روایتوي رسول صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي د دغه عذاب ورکړه سوو و کورو ته مور داخلیږي مگر په داسې حال کې چې تاسې به ژاړئ نو څوک باید و مدائن صالح ته په داسې شکل نه ورننوځي لکه د تاریخي آثارو او ځایو سیل چې کوي و دغسې ځایو ته به نه ورننوځئ مګر دا چې د الله عز وجل قدرت به در په یادوي قهر او جبروت به در په یادوي هغه قهر چې پر دغه قوم ښکاره سو نو نه به ورداخلیږئ مګر د ژړا او بیرې په حالت کې. او په یو بل روایت کې راغلی دی که ژړا نه درتله په زوره ځان ژړوه او یا اقلا د ژړا چم کوه د پاره د دې چې په ظالم قوم کې حساب نسی. الله عز وجل فرمایي الا ان ثمود كفروا ربهم الا بعدا لثمود. یعنی خبر اوسی چې سمودیان پر رب خپل کافران سوي وه او خبر اوسی چې سمودیانو لره دې د رحمت څخه لرې والی وي. او په دغه ډول د سمودیانو قصه د صالح علیه السلام سره پای ته ورسېده. صالح علیه السلام په قرآن مجید کې شپږ ویشت واره ذکر سوی دی چې دا د مسلمانانو دپاره وعظ پند او نصیحت دی. اوس نو بیا خلقو ژوند کاوه او په بشر کې د الله عز وجل وحدانیت او پر الله جل جلاله ایمان نشر سو. خو پس له وختو څخه بیا په خلقو کې گمراهی شروع سوه او بیا د شیطان نوي وسوسې شروع سوې او قرار قرار کفر نشریږي. څو په فلسطین د جزیرة العرب په شاوخوا کې په عراق په مصر په ټولو ځایو کې کفر نشر سو او دا وار الله عز وجل یو نبی راولیږي چې د اعظم الانبیاء څخه دی او د اولو العزم رسولانو څخه دی چې دا معزز نبی ابو الانبیاء ابراهیم خلیل الله علیه الصلاة والسلام دی. ابراهیم ابن تاریح او د ابراهیم علیه السلام و پلار ته چې تاریح نومېدی آزر هم ویل کېده. آزر د هغه لقب دی. څه
سرنګ چې د خپل قوم کومک کاوه نو عذر ورته ویل کېده. او د عذر ترجمه هم دا ده مساعد کومک کوونکی. د ابراهیم علیه السلام قصه په قرآن مجید کلام الله کې په 15 سورتو او درو او یادایو کې ذکر شوی ده. تاسې د دغه نبی او د ده د قصې و عظمت او درجه ته وګورئ. په 15 سورتو او درو او یادایه د په 15 سورتو کې او درو او یادایه کې د ابراهیم علیه السلام قصه ذکر شوی ده. او دی علیه السلام د سام ابن نوح علیه السلام د اولادې څخه دی. ابراهیم علیه السلام د عراق په شمال کې د بابل په ښار کې اوسېدی. بابل تر اوسه پورې مشهور ښار دی او په هغه وختو کې ډیر لوی متمدن او پرمختللی ښار و. او په دغه ښار کې د بوتانو عبادت نشر و. الله عز وجل په سورة العنکبوت کې فرمایي وقال انما اتخذتم من دون الله اوثانا موده بينكم في الحياه الدنيا. يعني ابراهيم عليه السلام خپل قوم تول بشكه تاسني ولدي بوتان په خدای سره بلا الله جل جلاله د پاره د دوستي ستاسي په مابين کې په دغه لږ بیکار ژوند کې د دنیا. د بابل خلق مشرکان و یوازې د الله عز وجل عبادت یې نه کاوه بلکې بوتان یې ورسره شریکول. لکه څرنګه چې ابراهیم علیه السلام و خپل پلار او خپل قوم ته وویل څه شی دي دغه بوتان چې تاسې د هغو عبادت کوئ؟ خو هغو په جواب کې ورته وویل موږ خپل پلرونه لیدل چې د دغو بوتانو عبادت یې کاوه نو موږ هم د هغو مطابعت کوو. لکه څرنګه چې الله عز وجل په سورة الانبیاء کې فرمایي إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين. معنى ذلك دغد بوتان عبادت ودويت بميراث ورفاته. أو إبراهيم عليه السلام تنبيه وركول متوجه كولي چه إنسان ولد إله عبادت كوي. انسان په دې خاطر د خپل اله یا معبود عبادت کوي چې دغه انسان اړ او محتاج سي خپل اله معبود بولي، هغه ننګوي چې کومک یې وکړي او هغه معبود یې هم دغه بلل قبول کړي او حاجت یې ورپوره کړي. او بل د اله عبادت په دې خاطر کوي چې هغه اله شریعت او قانون ورجوړ کړي، حق وروښي او دغه انسان پر مستقیمه لار ولاړ سي. او په دغه خاطر د اله عبادت کیږي چې انسان ته نفع ورسوي او ضرر ځینې منع کړي. مګر دغه بوتان الهه دي عبادت یې کیږي خو داسې الهه دي چې نه شی اوري نه نفع رسولی سي نه ضرر. نو څنګه او ولې عبادت کوي؟ ورونو، دا هغه ړوند تقلید او مطابعت دی د خپلو پلرو او مشرانو بې ځایه مطابعت دی. د بشري او انساني عقل معتل کېدی. دغه د عقل ړوندوالی په دوی دغه کار کړی و چې د بوتانو عبادت یې کاوه. الله عز وجل په سورة الشعراء کې فرمایي واتلو عليهم نبأ ابراهيم اذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون. يعني اي محمد صلى الله عليه واله وسلم ووایه و دغه کفارو ته بیان کوه دوی ته خبر قصه د ابراهیم علیه السلام. کله چې وویل خپل پلار او خپل قوم ته چې تاسې د څه شي عبادت کوئ؟ قالوا نعبد اصناما فنظل لها عاكفين. هو یې په جواب کې وویل موږ د بوتانو عبادت کوو او موږ همیشه ودوی ته نږدې کښینو. یعنی د عقیدې عزت او احترام په خاطر موږ همیشه د دوی په حضور کې حاضر یو. قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون. إبراهيم عليه السلام ورتويل كم وقت تاس دوي بولي ننقوية دوي دا غستاس بلنا أوري أو يا تاس تنفع رسوي كي عبادت وكي أو يا ضرر رسوي كي عبادت ونكي. دا معلومة خبره ده چهغه دا بري يا لرگي دي د خپل ځان څخه یو مچ هم نسی شړلی نو تاسې ته به څه نفع یا ضرر در ورسوي. خو قوم یې په جواب کې وویل
قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون كفار والهو نأوري ننفع أو نزرر رسوي بل كمشق بلرون لدل شداس بيكوال دبوتانو عبادت بيكاو خو إبراهيم عليه السلام بنرم لهجة أو تكرار دوی دعوت ول ش اوس نو پخپل ابراهیم علی السلام په دغه قوم کې وو او دالت کوشنی لیس ده هم په کوشنیواله دغه بوتانو عبادت کړی دی کلا حاشا هیڅ کله ابراهیم علی السلام د بوتانو عبادت نه دی کړی حتی ابراهیم علی السلام د یوې لحظه د پاره هم د بوتانو عبادت نه دی کړی وایي د ابراهیم علی السلام پلار آزر نجار وو او د لرګو څخه به بوتان جوړول او ګای وخت به وخپل زوی ابراهیم علی السلام ته چې کوچنی وو دا بوتان ورک چې دا یوسه او خرته ابراهیم علی السلام به دا بوتان وړل او ویل به څوک هغه شی رانیسي چې ضرر رسوي او نفع نه رسوي هیڅ به نه ځین رانیول او بیا به نور راغی دا بوتان سرونه به په اوبو وڅخل او ورته ویل به وڅشي وڅشي چې دا په اخره درجه پسخند او استهزاء خطر دي علاوه الله عز وجل في سورة الأنبياء كي دي إبراهيم عليه السلام فبارك فرماي ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين يعني خامخا بتحقيق مجور كري و إبراهيم تا نيك حقلار دا دفع عقايده أو أعماله كي فخواد دا ترنبوات بل كي ترزواني دا مخه په کوچنیوالي کې مو هغه پر داسې سمه لار برابر کړی وو چې د اولو العزمه انبیاو د شان سره لایق او مناسب وي او موږ په ده باندې پوه وو چې د رشد د خاوندانو څخه دی ابراهیم علیه السلام چې د خپل قوم په دعوت شروع وکړه اول یې د خپل پلار څخه دعوت را شروع کړي الله عز وجل په سورت مریم کې فرمایي واذکر فی الکتاب ابراهیم انه کان صدیقا نبیا يعني إيه محمد صلى الله عليه وآله وسلم بقرآن كريم كي ده إبراهيم عليه السلام قصة وخبل أمت تبيانك بيشاكة چه ده إبراهيم صديق نبيو رشتاوين كي نبيو قول أو عمل يو إذ قال لأبيه يا أبتي لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا كم وقت خبل بلار تيوويل إذ ما بلار ولی ده هغه شی عبادت کوي چې نه اوري او نه ویني او نه ستاسخه هیڅ شی هیڅ ضرر نسی منع کولی یا ابتی انی قد جاءنی من العلم ما لم یأتک فاتبعنی اهدک صراطا سویا ای زما پلار بېشکه ما ته راغلی دی ما ته راکړه سوی دی د علم څخه هغه اندازه چې تا ته نه دی راغلی نو زما متابعت وکړه وبشي يمزوتات سما برابر مستقيم الان يا أبتي لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا إذ ما بلار ده شيطان عبادت مكوا چمن عكار كوي بشك الشيطان ده رحمن سخديرنا فرمان دي يا أبتي إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا إذ ما فلارا بيشاك زادة جيسة خبيريجم چه در رحمن عذاب در ورسيج داغ دا شيطان دا متابعات بخاطر با دا الله عز وجل پا عذاب گربتارسي أو تبا دا شيطان دوست أو دا دوجخ ملگريسي اوسنو دا إبراهيم عليه السلام فلار عذر ورتواي قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم والإيه إبراهيم أيا تزما دا معبودانو دا عبادت سخم مخجر زونكية دا هغو عبادت نكوي لئن لم تنتهي لأرجمنك وهجرني مليا كتدا جي كار سخم وحدانيات سخم نزوي منع نو خام خاب زتا رجم كم پا دبرو بجوولم أو زما سخم دا دير مجي دا پار لرسه يعني كتا دا خبولي عقيدية سخوا نوري دا أبد دا پار زما سخ لرسه چز ما دا جزا سخ فا أمان سي قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا إبراهيم عليه السلام ويل سلامتي علي پرتاوي چ
دا د رخصت او پریښولو سلام دی. ژر به زه و تا ته د خپل رب څخه مغفرت وغواړم، بې شکه چې الله پر ما ډیر مهربانه دی. دا خو په اول کې ابراهیم علیه السلام ورته وویل چې زه به ستا دپاره مغفرت وغواړم، مګر په وروسته کې چې ابراهیم علیه السلام پوه سو چې زما پلار د الله عز وجل دشمن دی، نو ځینې بېزاره سو. دا یې د هغه زویوالي شفقت و. الله عز وجل په سورة توبه کې فرمایي وما كان استغفار ابراهيم لابيه الا عن موعده وعدها اياه فلما تبين له انه عدو لله تبرأ منه ان ابراهيم لأواه حليم. او نوى بخشنه غشتل د ابراهيم عليه السلام د خپل پلار دپاره مگر په سبب د هغه وعده چې ابراهيم عليه السلام د خپل پلار سره کړې و. نو کله چې ابراهيم عليه السلام ته معلومه شوه چې د پلار د الله جل جلاله دشمن دی، ځکه پلار یې پر کفر مړ سو، نو ابراهيم عليه السلام ځینې بېزاره سو. او هېڅ مسلمان ته دا نه ده جایزه چې د کافر دپاره دې د مغفرت دعا وکړي. دا حرام دی چې مؤمن د کافر دپاره د مغفرت دعا کوي. مثلا یهودی، نصرانی یا هندو یا بل کافر مړ وي او ته فاتحې ته ورځې او وایه چې الله دې پر ورحمېږي، دا حرام او ناروا ده. د کفارو دپاره بخښنه نه غوښتل کېږي. او بیا نو ابراهیم علیه السلام د دوی څخه جلا سو. واعتزلکم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. يعني استاسي طولو بتبرستانو سخب لرسم أو هغشيانو سخب چتاسي عبادت كوي بيل الله جل جلاله در سخب لري أو گوشه بسم أو يوازي دخبل رب عبادت بكوم وميد لرم چه دخبل رب عبادت کی بدبخته او نا امید نسم. په دغه وخت کې ابراهیم علیه السلام ځوان هلک وو، عمر یې تقریبا د 14 کلو په شاوخوا کې وو. ځوان هلک او دی نبی دی، خپل قوم و وحدانیت ته رابولي. اوس د ځان سره فکر وهي چې څه وکم. نو یې دا فکر وکړي چې د اصلي شر ریښه وکاږي، چې هغه بوتان دي. نو بیا قوم د بوتانو په ماتولو تهدیداوه، ورته ویل به زمو بوتان در ماتوم. الله عز وجل د ابراهیم علیه السلام دغه و خپل قوم ته تهدید په سورة الانبیاء کې بیانوي او فرمایي وتالله لأكيدن اصنامكم بعد ان تولوا مدبرين. یعنی په الله مې د قسم چې خامخا به ستاسي د بوتانو چاره او علاج وکم پس د هغه چې تاسي ولاړ سي. دا خبره یې په پټه او د ځان سره نه ده کړې، بلکې په ښکاره او علانیه اعلان وکړي. خو چا واورېدل چا نه واورېدل، هغه چې وای اورېده هغو سر نه په وګرځاوه. او په بل آیات شریف کې الله عز وجل د قوم په باره کې فرمایي قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له ابراهيم. یعنی ځینې کفارو وویل چې موږ د یوه ځوان څخه اورېدلي وه چې دا بوتان به په بده یادول، چې و هغه ځوان ته ابراهیم ویل کېده. نو دا معلومه شوه چې د ابراهیم علیه السلام ویل په ښکاره وه نه په پټه، لکه بعض کسان چې وایي ویل زه به ستاسې بوتان در مات کړم. نو رښتیا هم ابراهیم علیه السلام د داسې ورځې انتظار کاوه چې د بوتانو سره هیڅوک نه وي، مګر دا بوتان د قوم خدایان و او همیشه به هلته خلق و. حتی دغه بوتانو ته به خوراک راوړي، د څه مودې دپاره به یې د هلته د دوی مخ ته ایښی و او بیا به یې واخېستي. دوی به خوړي، قوم به بیا خوړي، ویل اوس نو دغه خوراک زموږ خدایانو را برکتناکه کړي. او ابراهیم علیه السلام د خپلې موقع په انتظار دی چې یوازې بوتان په لاس ورسي. څو هغه مطلوبه موقع را ورسېده چې هغه د دا قوم د اختر ورځ وه، ټول خلق به تر ښار د باندې وتل او هلته به یې لوبې ساتیری کاوه. او دلته به و بوتانو ته خوراک ایښی و. قوم چې به هلته ټوله ورځ په میلو او لوبو تیره کړه، د ورځې په آخر کې به راغله او دغه برکتناکه خواړه به یې واخېسته. نو به دوی وخوړل. اوس نو د اختر د ورځې په سهار
ټول خلق د وتلو آمادګی نیسي او وزي، مګر ابراهیم علیه السلام ناستی د وتلو اراده نه لري. خلق ورته وویل ولې ناست یې، ولې نه وځې؟ ده ویل ما وستورو ته وکتل، دا را معلومه شوه چې زه به نن مریض یم، نو نه وځم، انی سقیم. رسول صلی الله علیه و آله و سلم فرمایي ابراهیم علیه السلام خلاف ورته وویل، مګر دغه خلاف یې د الله عز وجل د پاره و، غوښته یې چې بوتان مات کړي. دغه بیان په مکرمو آیاتو کې راغلی دی. الله عز وجل په سورة الانبیاء کې فرمایي ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين محترم ورونو ده تلاوتو آياتو ترجمة أو باتك سبا فراتون كي تلرم نمبر بتكي واوري إن شاء الله تعالى والسلام عليكم ورحمة